بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. ثم أما بعد، رختياهم الشيخ سب إيمانكم ده داد الله رب العالمين غلوي دولت ده إنسان بربان مشرف كي يورز سفيان بن عبد الله رضي الله تعالى عنه النبي كريم صلى الله عليه وسلم نتبوس كي ورتويت قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا غيرك. دا حدیث امام بخاری او مسلم دوانو روایت کړي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته سفیان ابن عبد الله رضی الله عنه وایي چې ما ته په دې اسلام کې داسې یو څه شی وښایه، داسې یو قول راته وښایه وه چې هغه زه ویم او د هغه نه وروسته بل د هیچ چا نه زه دې پوښتنه نه کوم. نبی صلی الله علیه وسلم ورته وایي چې قل آمنت بالله، ته وایه چې ما په الله تعالی باندې ایمان راوړی. ثم استقم، خو په دې ویلې باندې مضبوط ودرېږه، داسې نه چې صرف په خوله باندې وایي چې ایمان مې راوړی او بس. او د ایمان هغه معلوم ارکان دي چې دغه ټول لکه آمنت بالله و ملائکته و کتبه و رسله و الیوم الاخر، لکه په الله تعالی باندې ایمان لرل، دغه پیغمبرانو باندې، دغه ملائکو باندې، هغه را لېږلو کتابونو باندې ایمان لرل، په یوم الاخر د آخرت په ورځ باندې ایمان لرل، او د الله تعالی رب العالمین په قدر او قضا باندې ایمان لرل. دا چې کوم دی د ایمان هغه مهم مهم ارکان دي، وایي چې ته په دې باندې ایمان لرې، ثم مستقیم بیا ودرېږه په دې خبره باندې. دې د کلک ودرېدلو دپاره علما کرام به د ایمان هغه تعریف چې کم کوي، الایمان اقرار باللسان، اقرار باللسان و تصدیق بالجنان او بالجنان یعنی قلب. الایمان څه ته ویل کېږي؟ په خوله باندې وینا کول، چې سړی وایي اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد رسول الله، لا اله الا الله محمد رسول الله، کلمه د توحید، کلمه د شهادت، وي په دې باندې ایمان راوړي، الله رب العالمین باندې ایمان راوړي، د هغه په رسولانو، د هغه په ټولو را لېږلو کتابونو باندې اجمالي ایمان راوړي، په رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې تفصیلي ایمان راوړي. دغه او بیا دغه سره سره دا خبره زړه ته کوزه شي، او ورپسې دریم نمبر عمل بالارکان، چې دا ډېر مهم هغه ځای پکې دا دی چې عمل بالارکان او بالجوارح، دغه کوم څه چې الله رب العالمین مقرر کړي دغه ټول باندې عمل کول، او په خپل وجود باندې خپل عملي کول. دغه او بیا امام ابن تیمیه رحمه الله ورپکې لفظ اضافه کوي چې یزید بطاعت الرحمن وینقص بطاعت الشیطان. چې دغه ایمان بیا د الله رب العالمین په اطاعت باندې زیاتېږي د انسان په زندګۍ کې، چې کله د الله رب العالمین اطاعت کوي، د هغه د رالېږلي پیغمبر هغه څه چې رالېږلي هغه سي سرته رسوي، او کله چې څوک د شیطان مني، د شیطان فرمان برداري کوي، د ایمان بیرته کمیږي. کله د الله رب العالمین عبادت ته خلک شا کي، نو ایمان یې کمیږي.